تبا د مور او پلار سومره تمه او سومه توقع به چې دی بغټ شي زمام لا تړ به جوړ شي منګل به د مرا کی خو دغه بچي د مور او پلار پرمان بردارونه ګرځي دنه لس موټر سایکل نوري او د یو لسم موټر سایکل د خرصول واغه 45000 روپی دنه ټوټل چې کومه برامدګی شوی د 11 موټر سایکل دی او د لسم موټر سایکل د خرص کړو دغه 45000 روپی دنه برامد شوی دی.